أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردسبة ابن بزيزبة الجعفي اليماني رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه آمين. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمالهم نيابا وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالظلمية ويقال والقسط المصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط وهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشهاب قال حدثنا محمد بن طاهر عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حدیث بخاری شریف آخری باب آخری حدیث دے. اگر بخاری شریف شداغی متعلق دا علماء اکثر و اجماع چه اصح الکتب بعد کتب الباری صحیح البخاری چه دا اللہ دا کتابون نرسلو دا مخلوق با کتابون کی صحیح کتاب بخاری شریف دے. اصح الکتب بعد کتب الباری صحیح البخاری. دا بخاری شریف اصلی مخفل الجامع الصحيح المسند المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه. الجامع الصحيح المسند المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه. هذا بخاری شریف بالاصل دی الجامع جدا جامع مشتمل فاتو علوم باندې دی سیر آداب و تفسیر و عقائد فتن اشراط و احکام و مناقب. الجامع الصحیح دی صحیح احادیث بیانی مسند اوداری و حدیث سند پکی ذکر دی. الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور طول احادیث باندې دا مشتمل دی مختصر احادیث دی پکی د نبی علیہ السلام د امور او د هغه د سنن او د هغه د جهاد متعلق ټول احادیث. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ د کنیه ابو عبد الله لقب امیر المؤمنین فی الحدیث قرش حجر نسب زادی ابو عبد الله امیر المؤمنین فی الحدیث محمد بن اسماعیل ابن ابراہیم ابن مغیرہ ابن بردسبہ ابن بزیزبہ الجعفی الیمانی رحمہ اللہ تعالی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا پورته لیکو بردسبہ دا مجوسیت مذہب باندې پیل شوی او بیا دا بردسبہ زوی مغیرہ د بخارا یو گورنر یمان ابن اخنس جعفی. یمان ابن اخنس جعفی دا پلاس بانی ایمان روڑو دا غنی بیعت کریو. د دې وجنه د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ په شجر نسب کې جعفی او یمانی د دې وجنه راځي چې د یمان ابن اخلص جعفی پلاس باندې د مشر نیکه مغیرہ اسلام راوړو دا نه بیعت کړو. بیا د مغیرہ سره ابراهیم دا یو لوی عالم او بیا د ابراهیم بن اسماعیل د امام بخاری والد ګرامی لوی عالم او علماء اتقیان د امام مالک رحمۃ اللہ علیہ شاگرد او عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سره صحبت کې باقی شوی. نو امام بخاری محمد ابن اسماعیل امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 194 ہجری کی 13 شوال المکرم
دیارلسم شوال باندې 194 ہجری کې د جمعې پر ورځ د جمعې د مانځه نه وروسته پیدا شوی دنیا ته تشریف راوړی. دې لا ورکوړي و چې والد صاحب اسماعیل ابن ابراهیم رحمت الله علیه داعیه جد لبیک وی وفات شو. خو چې وفات کېده نو وصیت یې وکړ وی زما په دې مال کې څومره زما مال دی یو پیسه پکې د حرامو شی به نشته او زما دا ټول دولت تاسو دا امام بخاری رحمت الله علیه دا غوی معاش محمد ابن اسماعیل دا په تعلیم او تعلم باندې صرف کړ. پلاری چې وفات شو دې د وته ورالو چې د سترګو نظر یې ځای سترګو په سترګو باندې وشو. مور به دعا کوله اے الله زما دی زوی محمد ابن اسماعیل الله نظر خدای پاک واپس کی دعا به کوله یو شپه دی مور ابراهیم علیه السلام خو کیولی ابراهیم علیہ السلام مطلبی مبارک شخص اللہ ذوالجلال استاد دعا قبول اگر استاد زوی بحق کی او استاد زوی دا اللہ نظر واپس چی مور سال پاسی دا او امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا خوب نفاسی محمد ابن اسماعیل بخاری نظری بزنی کی کیا امام بخاری دا یول سکایو چی 70,000 احادیثی د یولسو کالو په عمر کې 70,000 حدیث یې. بخارا کې به امام داخلي رحمت الله علیه د حدیثو درس کو. امام داخلي دوی محدث نو دی به هغه مدرسې ته د حدیثو درس کې وکې ناست امام بخاری رحمت الله علیه نیوزت درس کې بیانې قال حدثنا سفیان عن ابي الزبير عن ابراهيم دی ورته پاسه ورته وی چې دا ابو الزبير نه دی ځکه دا ابو الزبير سما د ابراهيم نه ثابت نه ده بلکې دا زبير ابن عدي او د زبير ابن عدي د ابراهيم نه ثابت نه ده. امام داخلي چې دا څه وکړي ورته بچي د سوي ویزه دا تاسو چې کوم سند بیان کړئ قال حدثنا سفيان عن ابي الزبير عن ابراهيم دا ابو الزبير ذکر دا ابو الزبير سما دا ابراهيم نے ثابت نہ بلکہ دا زبير ابن عدي. امام داخلي پر کتاب بنا کور تلا خپل نوشته کاغذونه راوغستل چې استاد نماسي کوي چې وی کتل واقعي هغه زبير ابن عدي څنګه چې امام بخاري رحمت الله علیه بیا به امام بخاری ځان سره واقع کیږي دی وخت کې له عمر یولس کال او د شپږ کالو په عمر کې د ټول محدثینو کتابونه یادي دبوي امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ چې کله طالب او سبق یې نو په خوا په کتابونو استاد به املا دی او شاګرد به احادیث لیکل ځان سره به احادیث لیکل ټول شاګردانو به احادیث لیکل امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ به لیکل نور شاګردانو ورته وی چې مرګرو چې ته به وخت ضایع کې دومره سفر باندې راغلی او احادیث نه لیکي دا وایي اسی وخت ضایع کې روزانه به ورته وی چې کله کې ذل شپارس مرز باندې دې تنګ تاسو راجمه شئ تاسو څومره حدیث لیکلي ټول کافر وی وخت اکثر نه وته وخت د 15,000 احادیث د بیان باندې ماشاءالله ماشاءالله څومره حدیث لیکلي امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خپل وی ما ته یو لاک صحیح احادیث یادي او دولا غیر صحیح احادیث ما ته یادي او ما د شپږ لاکو احادیثونه د دې خپل کتاب انتخاب کړی امام بخاری شریف شپږ لاک احادیثونه د دې انتخاب کړی ماشاءالله د 18 سال عمر کې چې دې مسند درس باندې کې ناسو احادیث په کتابونه د بخاری تصحیح او شروح تاریخ شروع
دبا احادیث بیانولی مصطفیٰ 18 سال با عمر کی دنیا خلق شاگردان با اتناس بعد علماء ویچی اللہ خلیر کمی عمر دینا و جوان دی بیراده چه دا حدیث امتحان دی نو لس علماء تیار شد او لس احادیث یاد لس احادیث او د هر یو حدیث سند یې الټه کړ د یو حدیث سند د بل سره د بل سره د بل سره هر یو لس علماء لس حدیث راوي امام بخاری ته کېناستي ورته ویلي دي یو څو احادیثو کې شک دې تا نه تپوس وي تاسو ووایئ کوم احادیث نو هغه یو عالم اول نمبر ورته وایي قال حدثنا فلان عن ابي هريره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتي لا دویم حدیث بیان کی لا دریم بیان کی لا بلی بیان کی لا خلق ویچی داسی کا عالم دے اریو حدیث کی دیل اگلی لسی بیان دریم بیا لس بیان اریو تلی لا دریم لس بیان کی لا اریو تلا عام خلق مفیدی شدی ویچی داسی کا عالم جہد چکل لس وارو لس احادیث بیان نو دی آگے اول ترا محامخ بیتا اول حدیث دا بیان کرو دا سند دا غلط سند صحیح سند دا دویم حدیث دا سے بیان کرو دا غلط سند دا بیان کرو صحیح سند دا دریم حدیث دا بیان کرو دا سند دا غلط سند صحیح اریو تے لس احادیث اگر غلط سند انہیں مرتبیان کرو صحیح سند بیان علماء ویچی دا صحیح احادیث خود تیار دے خدا غلط سندون دا یو فلپردے وصل امام بخاری تیار چی دا کمال امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا خبر کتاب بخاری شریف تاسو یو کال کی امام بخاری دا خبر کتاب شپارس کالے او چی حدیث میں لذی دا تراجم کی نو دا نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ مبارکی او دا ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پمیس کلی یا ذو الجنت کے ناس او البے تراجم دا ابواب لکلی او احادیث کم دے کلی کلی چی کم دے حرم شریف کی بیت اللہ شریف ار حدیث دا پارے سم بانے قسل کلی یہ استخارہ کرنے او چې شرح صدر شوی دی نو بیا حدیث داری ترجمه الباب لما بیانی ار حدیث دپاره غسل و استخاره شپارس کال کی بخاری شریف کی یو روایت مطابق 9079 احادیث 9079 ستنو بعد علماء وی چنا خدا سنیرہ مقررات و سروال بعد 7275 ہوئی بدے کی 22 یا 23 ثلاثی احادیث 22 یا 23 ثلاثی احادیث اگے دوئی کہ دتو نبی علیہ السلام درمیان درې ورځې امام بخاری سورہ حدیث نقل کی یا 22 ثلاثیات باقی رباعیات یا خماسیات لکه دا حدیث چې موږ وسوایو دا خماسی دی د نبی علیہ السلام او د تمیز کې پنځه ورځې نو دی 22 ثلاثیات امام بخاری رحمت اللہ علیہ 11 ثلاثیات د مکی ابن ابراہیم نے نقل کړي دي او مکی ابن ابراہیم دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگرد او 3 ثلاثیہ حدیث دا محمد ابن عبداللہ انصاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کړي دي او دا صاحبین د امام ابو یوسف او د امام محمد رحمهم الله شاگرد امام بخاری رحمت اللہ علیہ چی چان حدیث بوے نو دیر احتیاط بین کو ارچانے حدیث بکنے بکولے دس یوزل یا استاذ ذرا داغن حدیث بی چی ورہ نو داغن دا اسب بشیر تخشید لے نو آخور دا سے چولے دا سے کرو آوازی ورزی
جولې نیولې ولا چې هغه اسب بشي ولا راغی نو موږ کې ونیو یا وګڼو جولې پرې خو دا جولې کې څه دي چې امام بخاری په واسطه چې وی کته جولې ته شو واپس راوځه نو دا عالم په دې څه راغلی وی عزت نه دا حدیث ویلو لپاره راغلی وی ولې معنا حدیث نه راځي چې ته وی نه تا نه حدیث نه وی ولې وی څنګه چې تا د اسب بچی له کوکا ورکړه ستا جولې کې څه واسنه چې معنا چې کرانه تا نه حدیث نو مې احتیاط پنځه د امام بخاری 1080 اساتذه کرام نه حدیث دي سمرا 1080 اساتذه کرام د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ احادیث امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ دا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ شاگرد امام مسلم ابتداء د امام بخاری د علمیت قائل نو زدا علمیت قائل چې کله امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نیشاپور ته راغی او د حدیث درس یې نو امام مسلم په درس کې ناصر ډېر متاثر او ورغه امام بخاری په تندی باندې کوي امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ او امام مسلم ورته دانی وقبل رجلیک یا سید المحدثین ویا طبیب الحدیث فی علله اے سردار محدثین مال اجازت راکا چې ستاسو په کوئی اے سردار محدثین او طبیب دا حدیث سپیشلسٹ دا حدیث اجازت راکا چې ستاسو په کوئی امام بخاری رضی اللہ الجلال یو لوی مقام و مرتبه ورکړی دا څومره محدثین لوی محدثین د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دغه تاریخونه بیان کړي امام فربری رحمۃ اللہ علیہ دا بخاری شارح